عزیزانو بی بی خدیجه هم خدا وا او پیغمبر تا پرنبه ورز ده نبوت بانده وای پرنبه ورز چه ستا ده شان و شوکت و ستا ده حیعت ندا معلومیگی چه اللہ پاک بتا ندیر لوی کاره دی اغینا بعد یو کار رنبه داو چه سلسله ده نبوت شروش اجازت ده دعوت ورتا ملاو شو چه خلقو تا دعوت ورکا دعوت سو خود ده با دعوت و مقابله که با جگری وی جادوگر ده پرزونه با وی یو ده ورتا اطلاع ملاو شو چه طائف تلار شا طائف تلار و ده طائف خلقو تا دعوت ورکو ده اسلام چه ما تا خدای پاک پیغمبری را کرا او تاسو مسلمانان شي نو د طائف خلکو ماشومان علم سول او ورته وی چې ولې یې په کانو دالې ونه دي ماشومانو کانی را واغستو رسول الله صلی الله علیه وسلم ویشتل شروع نو چې ډېر ویشتو او د بدن مبارک نه دومره وینې لاړې چې هغه پنې مبارکې د وینو ډکې شوې نو د دیوال خوا ته کېناستو چې کېناستو نو جبرائیل علیه السلام راغی ویل الله پاک وایي چې دا طائف په بله واړوم کې ته ووایه هغه لاس اوچت کو څوک به وکړي داسې لاس یې اوچت کو ویې وی چې یا الله د طائف خلکو په ما باندې د کاڼو باران وکړو خدایه د دې په بدل کې ته پې د رحمت باران وکړه هغه طائف دی نن سعودي عرب تمام دنیا کې وګرځه د ګرمۍ نه به دې زړه وځي نن هغه طائف په سعودي کې داسې دی لکه دلته نه تګلی عمري چې وي په ګرمۍ کې زما عزیزانو بیا راغی مکی ته د بیت الله شریف خوا ته به لمونځ کوې عظیم دشمن چې و هغه د ده ابو جهل ابو لهب سجدې ته پرېوتو ابو جهل چې دي هغه د قصابخانې له څخه لرې راولي نو لرې راواغست او په دې ملا یې ورته واچو لمونځ یې وکړو او ویې وی څه ویې وی دا چې اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون خدای زما دې قوم ته هدایت وکړه نه پوهېږي دي نه پوهېږي تاسو خیال کړه زما عزیزانو دا آغاز و د نبوت بیا چې کوم خلک مسلمانان شو نو بیا خو ابوبکر و بیا خو عمر و بیا خو عثمان و بیا خو علي و دا خلک ورسره به ناست د ده درس به څه و تبلیغ به یې چې ورته کولو درس به یې کولو درس به یې دا و تپوس ته وشو مجلس کې چې یا رسول الله کم یو مسلمان ښه مسلمانی نو هغې ورته وفرمایل چې المسلمو من سلم المسلمون من لسانه و یده ښه مسلمان هغه سړی دی چې د هغه د ژبې نه او د هغه د لاس نه بل مسلمان ته ضرر ونه رسي نه یې ژبه موضر وي چې بل چاته ته ضرر رسي او نه یې لاس موضر وي چې بل چاته ضرر رسي نن عزیزانو د مسلمان دنیا ژبو ته مو ګورئ او لاس ته یې مو ګورئ لاسونه ټوله ورځ زمونږ څه کوي او ژبې زمونږ ټوله ورځ څه کوي د بعضې ائماو مذهب دا دی چې څنګه چې په خوراک روژه ماتېږي داسې که سړي د بل غیبت وکړو په روژه کې نو هم روژه ماته شي غیبت دې ته وایي چې هغه نشته او تا په شیشه د هغه بد وي بعضې ائماو وایي په دې هم روژه ماتېږي زمونږ ژبې ټوله ورځ څه کوي او زمونږ لاسونه ټوله ورځ څه کوي که دکاندار یې په دکاندارۍ کې دی ټوله ورځ د بل دښمن یې که لیکونکی یې په لیکلو کې ټوله ورځ د بل دښمن یې که په کرسۍ ناستې حکمران یې په هغې کې ټوله ورځ د بل دښمن یې لنډ تاسو ستا وګورئ ګودامونه ډک دي د اوړو غنمو نه میلونه ډک د اوړو نه دوی په کې څه چل وکړو توړې یې جوړې کړې توړو دپاره بیا بلیک مارکیټنګ جوړ کړو هغې دپاره بیا د مور خپل چې دی هغه یې چودري کړو او چودري له چې د یو ورځې پرمټ ورکړي هغه پکې لکپتي شي د غریبو په کې څه چلو کو چې دوی په قطارونو کې ورته ودرېږي توړه والي په یو سل درې څلوېښت والي او بیا یې خرڅوي په یو سل اتیا روپۍ خیال هم راغی نو هغه ورځ یو په دې کواټ روډ پکې وویشتو هغې پکې دا نخره جوړه کړه په دې ملک هر شي ته چې ګورې خاص قسم نخره ده سبزی والا ته ګوره زه به چرې دا دکانداران یا دا ګاډو کې سبزو والا چې دي دا ګرم نه کړم که په څوارلس روپۍ ټماټر وي او دوی یې په پنځلس ورکۍ ټیک کړي هغه د اټک د میړې نه یې په ریړو کې راوړي مزدوري پرې ورکوي د دکان کرۍ ورکوي
सरकारी रेट पे तो 42 रुपए था पियो रुपए ग्राम खर्च को ये नहीं सही अलतवर ताडर शोय दे चीनी नहीं सही पिंजल लसर दे बजील की खुदा दिया का कुरान के चत्तप के उसे की चाचे दिया 20 रुपए ब्लैक उपड़ो पके आप पिंजल लसर रुपए पर वृद्धि पर जेब की तेरी चाचे दिया और कोर रुपए ब्लैक करे दिया का तवरी संग ले मिलूंगा वाला द करोड़ों रुपए ब्लैक कई आर्थियान द सब्जे वाला द करोड़ों रुपए ब्लैक कई आर्थियान द फ्रूट वाला द करोड़ों रुपए ब्लैक कई यो अरब अवर ती उन्हें नहीं हो तो मुझे स्टेटाने रापुशी कड़ी दिल का दगड़ो पशान और से बद दुकानदार तो भाई वी क्या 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 कल तो पुलिस वाला दिन पुलिस वाला दिन अपने पाक न देन हम जात उगी की नो अगे हम से उच्चत की लगा दगड़ो डस के ऊपर जीप के वाच दस मल्क थे दस वतन थे अदर पैगंबर तालीम दिए कौम लो दिए खल को लो पैगंबर बचित दर्स को लो अगर दा कौम तो खुदरो जमात के टाइम के लोग जुमात तवर्ष और तालिबान सरा पर जमात इतम किए ना जिसमरा लते दी वही या चाहता हुआ है चाहे कह रुपये तोर जमात है मातम मारा तो वो जिसमरा लते दी वही ता कौम यदा बनियादम रोजे दा मतलब न दे चेते शखला बंद का خلا کو بزدہ خرم مطالما گیا برانا انہوں خوری تو لورت بنی خلا والا تڑی دی روجی دا مطلب نہ دے دروجی فلسفہ دا دا راس پکی دا دے خدا تا دروجی سے ضرورت دے کدا طول کائنات روجہ ہونی سی دا خدا خدای کسی زیادہ ہونی سی او کدا طول کائنات روجہ ہو خوری دا خدا خدای کسی کم ہونی سی روجہ کے راز دا دے راز چھ کم تکلیف پر روجہ کے پتا دلوگی یا دا تندی تیر شی چه تا سره د بل د هغې تکلیف بیا احساس وي تا ته یو سړی ودرېږي او در ته ووایي چې زه وږی یم او تا تړه کې راشي چې زم پرون چې روژه مې نیولې وږی وم ما ته څنګه تکلیف و داسې به ده ته نهي که نه زه هغه خېټه به ډکه کړي تږی یم او په اوړي کې روژه یي نو سړی در ته ودرېږي چې تږی یم او د تندې احساس تا ته وشي د اوبو په ځای به پرې د شربت ګیلاس وڅکې چې تنده ډېر خراب شي نن یو سړی راغی ما ته تپوس کړو چې زموږ وطن کې په لوڼو باندې پیسې آلي او خرڅیې ما لې په ارام کې نه یي دې زړه کښې مې ویلې چې زه د داسې قوم سره تعلق لرم چې په هغې کښې هم دا شی شته افریدي زما خپله مور په هغې باندې پیسې اخېستې وې او زما پلار ته یې واده کړې زما نیا باندې پیسې اخېستې وې او زما نیکه ته یې واده کړې زه داسې خیله پرتوګو اولاد یو مونږ ته پوه شوې دا کار مونږ سره شی بله خبره ده چې خدای زه اوس داسې کړم چه انشاءاللہ رانا پا وعدہ کی با اوبم سوکو نگوی اوبا کانا با دا چا پا وعدہ کی اوبا اس کم کانا می دا چا دا وعدہ روٹائی خوڑی لی تا سخو خوش آلے گئی ورطا چه کار راشی رسی و سات پساتی گو رہی سات پساتی گو رہی پلانی کار رالی گلے پلانی کار رالی گلے دا خدا بنیاد و باز کار اسو کار اسو غریب سڑے بھئی پا یو یو کار با پینز پنزوس پنزوس پش پیتش پیتر روپای خر چکی اسے با دا گاما گسیتا زامنو لبا کارو نلی با یو کار دا سڑی توب دا دی قوم شتا جنن بتاس په جمعۃ الوداع باندې ځان بخی دا ټول کال به بیا څه کوي دا ټول آرام ته بونه به بیا کوي کنه بکوي په لوڼو به پیسې آلې په زامنو به ودونو کې روټیانې ورکوي لوڼو به مړه کم کار دی چې نه بیا کوي ښځې به کور کې کښېنه وي کوچي بازار ته به نه لېږئ نن د جنت د ټکټ اخېستو ورځ ده چې تاسو به وایلې یو جیب کې به واچوي یو دوان نن هېڅ نشته ګورئ واورئ او که چا وویل چې شته لږې ما ته مخامخ کوي ته چې د جومات نه راوځې پون تا پردے جی بو ہے داموز دیو شو ہاں نا کولو ہے تو چے دی جمعات نہ روزے اول تا پردے خزلا سوا چے داموز دیو شو تا چے روزنی وری ما سوتن لے دشبے زنا او کے دارو جے دیو شو تے دی باندھی گرے کاویرا نش مون کو درتا دیر ویلی دی چے تمرا ثواب نہ دیو تمرا ثواب نہ دیو تمرا ثواب اٹول ثواب نہ پیو سیکنڈ کے خدا پاک رت یہ سیکنڈ دیاں پیسے پ بدل کے چ پردے پیسہ دی پردے حق دی یو پیسہ خوڑلی یو پیسہ او سو قبول شی منزنا بداری په بدل کې ورکړي یو پیسہ نن مونږ زمونږ نه زیات آرام فارس وکشتا زمونږ نه زیات مردا فارس وکشتا مونږ خو د پرتو سپی قسم په خدای چې زده پاکستان ته ګورم دا پاکستان یو مردارانه په پټی کې پراته ده او دا قوم چې دی دا سپی دی ار سپه چې په مرداره کې سپېږمۍ ورننه باسي نو ار سپه دا وایي چې څه مې ته وشو کړې که داسې نه ده سپه چې په مرداره چکو لګی نو دا یې نیتي که نه چې څه مې ته وشو کړې که نه وایي چې دې بل سپي لم لږ ورکوم ار سړي مثال داسې دی چې زما خېټه دې ډکه شي
زما کور دی آباد شي زما بچی دی آباد شي او د ټول قوم کور دی وران شي صحابه څنګه وو او بیا پیغمبر څنګه وو زما هر څه دې لوټ شي خو د قوم کور دی آباد شي زما عزیزانو دارو ندوبه بیا شي ستړی شوم خو دومره درته وایم چې نن دا تصور تاسو نه کوئ چې بس د جنت ټکټ هم واغستو او دا ټول کال چې څه کوو نو خیر دا تصور د موسی علیه السلام د مور په یو ټکي باندې عمل کوئ یو موسی علیه السلام به کوی تور تتلو د خدای راز ورته وایي بچیا په دې مانځه ډېره ستړی کېږم خدای ته وایه چې دا مونځونه راته ما چې خدای پاک ته وایي ورته چې زم ورته دې وایه چې دا مونځونه مه کوه بس مونځ نه کړو سورج پس بیا کوی تور تتلو ویل الله ته وایه چې ما سره خو دې ډېره نیکي وکړه ستا نامه څه ده یا الله ستا نوم څه دی چې موسی علیه السلام ته تپوس وکړو چې مور مې وایي چې زما ستا نوم څه دی وی مور ته دې وایه چې دا هغه نوم دی بې پروا څه دی چې موسی علیه السلام راغی مور ته وایي چې ای مورې تپوس خو مې وکړو الله راته وایي چې مور ته دې وایه چې زما نوم دی بې پروا مور یې وایي نارې کړو د کټه کوزه وغورځېد موسی علیه السلام ولې مورې ویل بچیا په خدای مې دې قسم یې کړ لمونځ قضا کړ ولې ویل چې نه مې بې پروا دی نو که قیامت کې مې جهنم ته واچي څوک به څوک نو دا هغه نوم دی بې پروا چې نه په ږیره دوکه شي نه په سنتو دوکه شي نه په منځونو دوکه شي نه په تراوو دوکه شي خدای ته قسم په خدای یو ټکی به مزړه کې داسې راشي چې دا هر څه به لړه شي او جهنم ته به روان شي څوک دا تپوس بیا کولی شي چې خدای دا ولي وبکي یو ټکی نه مې بې پروا بس هر وخت به ورته پروت یې پته نه لګي زما عزیزانو عرض مې دا و چې پیغمبري مشن او پیغمبري تبلیغ هغه بیا دا شروع شو اوس یو خبره درته وکړم حدیث کې دې پورې علماو لیکلې ده چې یو سړی و د چندنو غر ته تللی و نو په هغه د چندنو غر کې یو دیو ډېره و چې دیو ډېره و نو دې سړي ته یې وویل چې ته دې لرګو پسې راځې او ستا زما د نن نه دوستانه ده بس یو ساعت ګپ شپ ما سره لګاوه بیا د چندنو لخت وړه و خرڅوه یې مزې کوه پرې خبره پوهېږئ دیو پېژنې څه شی دی نوم دې اورېدلی دیو په پیریانو کې یو ذات دی لکه خاپیریان په پیریانو کې یو ذات دی دیو په پیریانو کې یو داسې ذات دی لکه په بني آدمو کې یو داسې بني آدم وي لکه د خارې ډېر نازک مازک یو که نه وغیره وغیره یو داسې لکه د غرونو خلک چې وي سړی ببر او خرس پرش که نه داسې غوندې سړی ته په رڼا ورځ یېرېږي یو داسې نو دیو په پیریانو کې قبایلی ذات دی او خاپیریان په پیریانو کې شهري ذات دی دا ټول یو قسم نو دیو سره یارانه شوه لوبه د چندنو لرګي به وړه خرڅول دی یو ورځ دا سړی بیمار شو چې بیمار شو د دیو خیال وکړو چې زما یار جوړېږي بیمار شوی دی ځکه دومره ورځې رانغی نو را روان شو ته دې په غره سر ته وختو چې کوم کور کې ډیوه بلېږي هغې کور کې مریض وي نو د ده کور به هغه وي چې ډیوه پکې بلېږي ډیوې خو په هر چا کورونو کې نه بلېدې پخوا سره ته ختلی دی چې کتلي دي یو کور کې ډیوه بلېږي را روان شوی دی هغه کور ته ورغلی دی مغه د هغه کور وایي چې ورته وایه چې د غره نه دی هغه یار راغلی دی ستا تپوس ته ته بیمار یې وایي چې راشه چې دننه ورننوتی دی نو دا دیو ورسره په کچ ناست دی چې یو ساعت تېر شوی دی نو دی سړي ورته ویلي دی دیو ته چې لږ را د اخوا کېنه تا نه ماله سوړ بوی را ځي وایي چې خا چې یو طرف ته ناست دی څه ساعت ناست دی بس تللی دی دا سړی چې جوړ شو غره ته ورغی تبر ورسره دی چندنو لختو پرېکولو ته دیو ورته ویل جوړ شوی ویلې او ویل را دی ویلې او ویل اول به ما په دې تبر وهي په دې سر باندې هغې نه پس به بیا لرګي غوسه کني نو وجنم دی هغه وایي زما دوست دی زما یار ویل یار مار پکې نشته اول ما ووه دړه کې خیال کړی چې راشه ویې وایه چې دا غر درته خالي شي بس په دې مز تندي باندې په دې مزغو والی دی په تبر باندې هغه سر داسې نیولی دی یو طرف ته تللی دی څو ورځې پس چې سر یې جوړ شو را ووتو دا سړی راغی غره ته لرګو پسې ورته وایي راغلی بیا ویلې ویل تم خشمې جوړ شو ویلې او ویل ستا د تبر داغ وګوره جوړ شو ویل او جوړ شو ویل په تبر دې والی ما هغه داغ خو جوړ شو خو تا چې کومه خبره ما ته په کور کې کړې وه چې لږ بیرته رانه کېنه تا نه ماله سور بوی را ځي زه ستا تپوس ته درغلی وم
او تاویلی چه تا نمال سور بونی را دی نو ده تب زخم ده جور شو اغا زخم ده والله که ترس پوری جوری زما پزر بانده ده او بس را دی ولی ده ده سٹی والا تاو کڑه ده والتا لڑا کڑه حضرت علی پدی واقعی پوری او شیر ویلی ده چه جراحات سنان لحل تیامو جراحات سنان لحل تیامو ولا يلتام ما جرح اللسان ده غشي زخم ده پارا ملهم شتا جوڑه دیش غشي بانه یو سر زخم زخمی شو ملهم بیو مگا جوڑ بش لیکن ولا يلتام ما جرح اللسان کم زخم چپا جب جوڑ شی اغیر ده پارا دو ملهم نیشتا زما دیدانو ده لاز ضرب ده پارا زخم شتا حدیث کی جرا غری دی المسلمو من سلم المسلمون من لسانه ويده فدي حديث کے جب اول ذکر دا او لاس رستو ذکر دے حالانکہ پا ظاہرہ باندی دا لاس ضرب چی دے اگر دے جب نسختی پا سپیرہ دے وامنو تو اگر سمہ ساتھ دے مخ سوزی او پا جب در تکنزل کوما پا سوزی بنا لیکن ضرب دے جبی چی دے اگر دے لاس ندیر سخت نو پیغمبر ذکر اول جب ذکر کرا او لاس رستو ذکر کرا نازیزانو جبا صد پارا خدای در کری را صد پارا دی زبا حق میں سنائے مصطفیٰ کے واسطے دی زبا حق میں سنائے مصطفیٰ کے واسطے اور دل دیا حب حبیب کبریا کے واسطے جبا اللہ دل در کری را چی دا خدای او دا غدا پیغمبر صفت بپی کہے برڑے گی بنا دو اوخ پشان بے سڑی تو بخبر بنا کے بل بپی سکے سجدہ کرنا ہو تو یوں کر سر ہو سجدے میں جھکا سجدہ کرنا ہو تو یوں کر سر ہو سجدے میں جھکا سر خدا کے واسطے اور دل مصطفیٰ کے واسطے سجدہ چکے ندہ سے بیکے کہ سر دے خدا علیہ خی پس مکہ باندے اور ذرہ دے جناب محمد رسول اللہ سر رہی تا سخیانہ نجبہ اور لاس دے موزر چے دے دے با پا قیامت کے دیر خراب ہا دے دا مو اے جی روجہ دا دوالی پا جنگ شکے رہا روجہ دا روجہ پی خطرے دے روجہ پہ خاطر ہے روجہ پہ چاہی سب اے وینور خدا خپوئی کڑی ہے ہو ہدایت در تنگے شوئے عزیزان دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان استاد سپا مخیر چھے پیغمبر دا دین چھے دے دا پا کم رنگ کی دے خلق تا پیش کرے بیا تیرا جمعہ باندے ما تاسو تا یو خبر کرے وا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا اول ورز دا نبوت باندے بی بی خدیجه تا زمیلو ٹکی وی چه ما شرائی که پٹکا سڑلو وی را بانده را اصینا چه دا چرتا حلاک نشم بی بی خدیجه تا الکبرا رضی اللہ تعالی عنها دا اول بی بی وی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اغی ورطا چه دا کفر پا حالت کی لا مسلمان نوا تاسو بدا وی چه دا پیغمبر خدا سنگا مسلمان نوا دا وجه داوا چه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر نکاح دا دی چه شرونو اغا وقت دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عمر 25 کالو او دا دیر عمر چونو سلویخ کالا او رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا نبوت ملو شده دے سلویخ کالا پس نو دا وقتی مسلمان دا ذکر نوا چلا نبوت بیا تا بی بی بیانو کے لویا رتبہ دا کمی بی بیوا اتا اللہ شاہ بخاری دے اللہ غریق رحمت کی اغنا تپوسو شو جے دا بی بی خدیجی رتبہ اوچتا دا وکا دا بی بی عائشی رتبہ اوچتا اغا پا یو دو ٹکو کے جواب ورکئی محمد کی بی بی تھی اور بی بی عائشہ نبوت کی بی بی اندازہ اس کا سو لگا بی بی خدیجہ جس وقت کے پنکا کے دن اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر وقت کے محمد ہو نبی نہ ہو اور بی بی عائشہ جی پنکا کے دن اور دغہ وقت کے دن نبی ہو یعنی رتبہ دے بی بی عائشہ اچھتا بی بی خدیجہ محمد کی بی بی تھی اور بی بی عائشہ نبوت کی بی اس بساف سانے ہوئے دے بی بی عائشہ ہو دے بی بی خدیجہ کوئی افسانے پاتش میں اگر خضی چلتا دیو عزیزان سڑے کوئی عزیزان و عزم دا کولو چھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا اسلام پا کم رنگ کی با پیش کولو
دا دومره خلک چې بے تحشا ملګری شوي دا غي وجه دا وا چې دا د بچپن نه په امین باندې مشهور و. بچپن نه به دته خلکو امین وي او بچپن نه به خلکو ورته صادق وي رښتینی. د بچپن نه والا تر څلوېښتو کالو پورې د په لوبو کې هم په بچپن کې په فضل لوبو باندې چالېدلی نه دی. هغه هلک به څنګه په فضل لوبو ګوري چې د مور په خېټه او په لاره به روانه وه مورې نو چې نور به نو ورېځ به پرې د پاسه روانه که د لرګو ګېډې به د مور په سرو او په لاره به روانه وه نو یو ګز به ګېډې ته اوچت روانه یو ګز به ته ګېډې اوچت روانه. په کومه ورځ چې دی پیدا کېدو د سهار ټایم و د پیر ورځ وه او سهار د بانګونو مالو چې دې څه وخت کې د موره پیدا شو مور یې وایي په خدای قسم داسې رڼا شوه چې ما د قیصر او د کسرا منارې وړېدې په رڼا کې زر یو نیم زیر میله لرې د قیصر او د کسرا منارې مې وړېدې. اوس داسې سړی به امین او صادق ولې دي؟ نو چاته به چې داس خبره د نبوت پیش کړه یو په دې لفظ یې نبوت تاسو لږ ځان پوه کوي. اخیری جمعه ده راغلي پکې ډېر داسې فصلي مړځان هم ډېر دي. نبوت یو منصب دی عزیزانو یو رسول دی او یو نبی دی. پر رسول او پر نبی کی فرق دی. نبی عام دی او رسول چه دی هغه خاص دی. یو لک سریری زرا پیغمبران علیهم الصلاه والسلام چه تیر شوی دی دا ټول نبیانو رسولان پکې کول درې سوه شپېته رسولان پکې. رسول هغې ته وایي چې هغه سره منصب د نبوت هم وي او کتاب هم ورسره وي. نبی هغې ته وایي چې کتاب ورسره نه وي د رسول دعوت خلکو ته ورکوي. لکه د رسول تشبیه پیغمبر علیه السلام علماو ته ورکړې ده چې علما زما چې دي کانبیاء بنی اسرائیل دي په شان د بنی اسرائیلو د انبیاو دي. کتاب به ورسره نه و لیکن د رسول د دین دعوت به خلکو ته ورکړ. فرق پکې دا دی. نو رسول خاص دی چې کتاب هم ورسره وي او دعوت د نبوت هم وي او نبی عام دی چې کتاب ورسره نه وي لیکن دعوت د رسول خلق پتا ورکا دیتا نبی وی. اوز دا نبوت دا دوار اگو پا دا منس کی دا کانتر دا اگای امرا یو مولا بوا دا کانتر دا اگای امرا پا اگی غوٹا کی با دا خدای پا دی دنیا کی سمر رنگونا خیستا چی دی دا با پا دا غوٹا کی دا دوار اگو تر منز بے دا غوٹا وا دا کانتر دا اگای امرا دیتا با وی مہر نبوت. اس خبر اگدی گی یو صحابیو رسول الله صلی الله علیه وسلم په اخر کې ویل چې زما عمر اخر ده کده چا ما باندې څه بدل پاتې وي نو رانه وایي کده چا په ما څه بدل پاتې وي نو رانه وایي کده چا څه پیسې په ما پاتې وي کده چا څه وحل په ما پاتې وي که څه بدل د چا په ما پاتې وي هغه رانه وایي. یو صحابي را پاسه هغه ورته وویل یا رسول الله زه دې په فلاني جنگ کې یو لخته والی وم دا بدل زما در باندې پاتې وراش لخت اور کړل چې ما و ونه جی زه چې تا و هله ما څه وخت کینو زما کمیس نو نو ته به کمیس وباس تاسو په ایمان وای ما ته ګورې چې مونږ به په دې زمانہ کې د مرګ په ټیم کې چا ته داسې وای یا بیا به ورته داسې وای چې راشه ته کمیس وباس زه دې یو لخت اور ما کمیس وباس او به رسول الله صلی الله علیه وسلم کمیس وې اسې دې ځان ته وګورې دې ځان ته وګورې هر سړی ته چې ګورې فرعون دې هر سړی ته خو چې لږ پخې ته مور دی نو فرعون خو د ده په کور کې اوسېږي. مولانا روم وایي که نه وایي نفس مارا کم ترد فرعون نیست نفس مارا کم ترد فرعون نیست لیکن او رعون ما رعون نیست وی زرما دا نفس دا به فرعون نا کم نده فاغه سر لخکری و ما سر لخکری نیشتا کنی زم پورا فرعونیم دیر سر فرعون کنه دا خبری شان ور سر نیشتا خبری شان و بیا چه دا غرکه غندی بی دا رست و سنبای پتیل و غرکری کنی غرکه غندی نو اگه تا فچه خبر اکلی دې حیثیت ته دې وګور ستاسو حیثیت ته چې ما سره خبرې حیثیت ته دې وګور ستاسو حیثیت ته دې ګډې بچیا ستاسو حیثیت شته د یو زکام نه خو چې پیشی کی پیشی سره رستو ټر ناری خپل یره خو خلې نه نه ګډې وډې وزینو دا غول زیاده په اختیار کې نه دې به اختیار ټر ته ناری
ته څه د یو تبې نه د یو زکام نه دا خدای چې د دارو دکان کې ناستې ما خو چې دا ځان ته څه ویو راشي او چې روانې په لاره داسې داسې خو چې زکام یې ونیسي یا تبه ونیسي 104 تمپریچر مې دی خدای دې 110 تمپریچر کا کور دوران شه بیړي دې غرق شه داسې داسې خلک هم پکې راشي زما عزیزانه پیغمبري خصلت په دې نه کېږي چې نن جمعه ده الودایی جمعه ده څوک به پکې قضای عمرانې قضای عمرانې پکې چاره اوس دیم سټاو باسه یعنی د یو کال منځونه په یو ورځ راګرځوي یو کال چې چا منځونه نه کړي او یوه ورځ دې نه نکړي نو د کال منځونه پکې راغټول دا ګندم مونږ په پیرانو ملیانو جوړ کړی دا د حکیم کیسه مې درته کړې وه چې مورې نالت پخځې ویل بچي اول په ما اول په ما زه خو چې نالت ټکې وایم اول په بیجدیګر مولا دا مونږ څه شي مونږ ځان نه څه جوړ کړي نو زما عزیزانو پیغمبر ورته کمیس وویست چې ما ته یو لخته په یو جنګ کې والی وي کمیس مې وویستو چې په کوم ځای مې والی وي نو په هغه ځای مې ووه هغه رستو نه چې پې ورغی لخته خو یې کېښوه پې ورمنډه کړې دا د شا ده دواړو اوبو تر منځه د محرم نبوت باندې خوله کېښوه خوله یې پې کېښوه او روي یې صحابه حضرت عمر دي ټول ولاړ دي او ورته څه کېښم وخته دې خوښ ویل دا ولې دې داسې وکړه ویل والله کبل وجه جوړېده د محر نبوت سپولو دپاره نو چې زما شونډې په محر نبوت لګېدلي نو ماله به دوزخ نږدې راشي تاسو خیال لاړئ پیغمبري اخلاق په دې رنګ کې هغه متشدد کافر مسلمانان کړي وو چې عقل نه بار عقل تصور نه شي کولی ابدارم او دا وجه وه چې د پیغمبر د دومره لوی شان سره اخلاق داسې وو چې زه درته سم په دارالندوه کې یو میټینګ وشو دارالندوه اسمبلی حال و د ټولې مکې میټینګ پکې وشو ممبران را جمع دي لکه دا زموږ د ملک ممبران شي قسم په خدای لږ په سترګو وګورئ دا زموږ د ملک دا ممبران چې دي یاره که دوی په خبره پوهېږي زه به د سړي زوی دی په خبره دا د قومي اسمبلۍ کې ناست یو دا خنډکی راته مشر کړی دی د ملک حال وګورئ د وړو حال وګورئ د چینو حال وګورئ د غوړو حال وګورئ بیا دومره لوی ظلم چې په کوم ملک کېږي دومره لوی ظلم چې کوم سرمایه‌دار او معتبر دي او دولتمند دي هغې که د روپۍ شی په سل خرڅوي هغې له تین امپیو نشته او چې کوم د خدای سپېره دي هغې له دا مجسټریټان را خوشي کړي دي لکه د ګډو غوندې په سرکونو ګرځي او صاحبه د سلو روپو سودا والا او د دوه سوه سودا والا او د درې سوه سودا والا ونیسی اوارډر یې ورته کړی دی چې پنځلس ورځې به په حوالات کې چا چې یو روپۍ یو شی ګران خرڅ کړي لږ دا تحقیق خو مو کوي که نه پروردګار هم په اسمبلۍ کې په غبرګو سترګو ړانده کا په غبرګو ړانده شئ چې لاسونه ټپوي او څه په لاس نه درځي لږ دا تحقیق مو کوي که نه چې د پاکستان دا نواز شریف څومره قرضداره دی دا تحقیق مو کوي لږ دا تحقیق مو کوي چې د دې پاکستان دا بې نظیره څومره قرضداره ده اوس بې نظیرې ته دې غږ ځکه نه کوي چې که سبا بیا د دې حکومت راغی د دې قوم په پته نه لګي نو بیا به ما را نیسي اوس دا قوم دې په ټپو کېني دې خلکو پسې بیا زما عزیزان دې ته ښه سوچ وکړي چې دا ټول د خدای ګرفت په خدای قسم که په دې خلاص شئ چې نن د رمضان اخره جمعه ده او منظمو کو غلطې خبرې تراوی مکړې ختم مکړ ختم باندې څه تا په تراوو کې قرآن واورېدو قرآن کې راغلي دي چې لور له عیسی ورکوه او د قرآن دا ټکی نه منې نو که په تراوو کې اورې دا قرآن به تا پرېږدي ری به دي ماما عاشقان ډېر پرات رمضان دي په درد سنم ته به عاشقې یار په در کې به پروت عاشقان ډېر پرات رمضان دي په درد سنم خدای په خبر دی چې د یار مینه بچا سره وي ایس پتر مونږ په دې جماعت کې څومره ناست ایس پتر لږ نه لګي چې د اسمان منظورې نظر څوک دی پته لګي چې دا هغه منظورې نظر په دې ټوله جمع کې څو خو خدای چې څوک ستا منظورې نظر دی په دې جماعت کې دا هغه په برکت مونږ ټول منظورې نظر کا واخر دعوان یو خبره پاتې شو سرسایا څومره ډېرې ورکولې شي څوک چا پښتنه وکړه ډېرې ورکوي که نه سرسایا بچیا هر کال تاسو ته
چې پارا نشي پڑاو یو ټکی رکی کی دے چې په منډی کې عام نرخ چې دے ته یو سیر پینځنی مو چې ټاکو غنم سمره پیسې جوړی کی داس تړی سرپایا یو سیر پینځنی می چې ټاکو زما په خیال چې دی وخت په 14-15 روپے جوړی دغه سره په خبر خار ناصر خان اسلامي کیسټ هاوس بیرون کچری گیټ اشرف روډ سراج فقیر خان دناصر خان سره سات ملاویږي او د دې علاوه د دې تقاریرو کیسټ به هم تاسو ته د دې دکان نه تر لاسه کیږي او خصوصا د علماء دیوبند د تقاریرو کیسټ دی لور نیم سو روپے اوه من دې غن اور لور نیم سو اوس دا کلوان پکې راوته او میلوان پکې راوته توڑے پکیرو اتے او تک پروردگار ہم توڑے توڑے کا چھ گوری سہی تا توڑا بغاڑی پوگا کری او منڈے بوری او کلو ایک قہر باخت ہے تا سو خدای توڑے کا نو توڑے نوے زنبی جنما ہونے پا توڑا پوئے گا ما او یو سیر پینگونی چھتا کئی چھ آم منڈے کی دا غنم سمر ریٹی پا پوخ کاری دا ترسان دا ما اخپلا چابل اور اس پتا کڑے وانو سا 13 روپے جوڑے دیا 13 نے احتیاطاً 15 خلقو پسی مزه سو کوئی پینزیش دی سو کوئی شل دی او چی گیره پریخ یا پا مسئله که ولاری اغا دوندونه چلی قاضی بی دوندونه اشتا سو سرسانه کی گی اتو اشتا نال تب اتا بیاری مورگ نو پا دو پسی مگر دی بس دا تاکی پخپل الارشی مندهی تا ہوئی کئی چیارو خبر اخلاس شی بیا با دا کور پسر صرف دا بالغ اولاد نه دنا بالغ چې دا اختر په سهار شوی دا د بم ورکه اوس په دې کې راسته ده د سرسای سره لپاره دا دې د لپاره ده چې دا اختر ورځ ده د خوشاله ورځ ده چرته د چا نغره سور پاتې نشي د چا کور کې اوري جی باندې د چا کور کې منچې پخېږي د چا سکیږي د چا سکیږي چې د چا نغره سور پاتې نشي خوار غریب اوګې تګې نهر تاب ورته ګوري او که امام نهرو او گیا تگیا او نور سنگالا پتول کال کے نو اور کڑی نو بیا دے امام حق دے امام لے ورکے تو ماں تو خبر ہوئے گئی کہ امام مالدار ہو او غوڑا اور اگمال کر رہا ہو او بیا ہم والا ورکرا نو بیا دا سرسائیں نکی او کا غریب ہو او بال بچے دار ہو نو بیا دا غحق دے نور غریب آگا ماں تو مالدار امام ہوئے زمان ٹیکس تے خراب کر مالزب اعلان ہو کر اعلان مالتا ہو کو مالکہ دا چل دے چھ سرسائیں سم رکی گی غریب لے ورکی او دارے سرسائیں عمرہ دلا سے ٹیکس ورکے زان میں تخلاص دولو مدہ اس ماں دا مرہی نہیں دا دا سرسائیں پوزیشن دے بندا چھ اختر کے دا سے دے جامونا بار نشی چھ پر ہو جا کم گورے سکڑی او اگا خدا عرصہ تبا کی گرہ و آخر دعوان اس دا سپ اور اس پورا کی گی چکش تیر تیر کو د پیر پشپا باندے با قاسم علی خان کی میٹنگ کمیاش پہ یو کم خطلے ہو ٹھیک شو او میاش تے اولی دا خوال تزان رو رسوی خواسنا چاہتے چاہتا خزی میاش نامی یو راشی حلتا حلتا گورا کزو من او زب کلیمی او تلاکونم تیرو من او کنین بیا دا نہے ٹھیک شو نن کسری تبا دی نو دا خزو دا لاسا تبا دی خزا دا کور معمارا دا تعمیر چه خجوری پا آغی که سکونتم خکی خزا چه دا آغا دا خاون دا پارا معماری او دا بچو دا پارا که خاوندان خراب دی یا بچی خراب دی سبب خزی تول پاکستان تاسو گو رای خزو پاکستان حال جوڑ کرے شپا ورازی تاسو گو رای لگی آئی تو اینا ضرورت نشت لنگ پدی پی خور کے یو خزا خدا سی وی چاہا مالدار وی پیسے ور سرائی نن دا غریبان و خزا ہو گو را کواتا دروازے نن نوزا او تر کس خانے چوک پو رضا او پدی دکانو نو دا غریب و دا خزا تماشا کوا دعا ہو کے جو خدا مونگتا ہدایت سکی و آخر دعوانا الحمد اللہ